زما نه ځان ورک دی زما داسې ګمان کېږي تاسو لږ چپ شئ که پیدا شوم اعلان کېږي خدای د زړه حرم مې داسې بې امامه دی چې نه پکې مونځ د مینې کېږي نه اذان کېږي او ماله د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي ما ته د هر چا زړه کې خپل اهمیت ښه معلوم دی نه مې ګیله د چا نه کېږي نه خفګان کېږي او زما په شا زما یاران ما نه جامې وباسي مخامخ ماته د دروغو زار قربان کېږي او نصیب مې خوار دی په دعا کې هم اثر نه لرم چې غواړم نه کېږي چې نه غواړم باران کېږي او اسماره زه ترې نه په چوپه خوله وتل خوښوم چې په محفل کې چېرته ذکر د جانان کېږي او د درد په انتها کې چې درمان ته سړی جاړي دا څومره بېوسي وي چې جانان ته سړی جاړي د یار د تلو نه پس د سړي زړه داسې نازک شي اذان ته سړی جاړي یا قربان ته سړی جاړي بس بل د کم یو تا موږ ډېر اوس یاد دي خو چې ته یې ووایې داسې نو دا نه وي چې بل یو دی یا خو مې بیخي له حافظي دا ما ته ووایو زه یا خو مې بیخي له حافظې وځه یا خو ایسته سا مې درپسې وځه خدای دې درته درولي ارمان زما چغې دې په ما پسې د خولې وځه او تا پسې مې غبرګې اوښکې راغللې ستا د کور غبرګې جنازې وځه لاړو ستا اسمار سترګې یې پټې شوې لرې شه بېننګه بېوادي وځه بالکل یا اره بیخي دې رقم نشته د کفارو په شان دغه دا رحم ډېر ښایسته نه و بیخي د زړه کې رحم نشته د کفارو په شان څنګه دې ځان رانه راټول کړه د هوښیارو په شان چې د غرضو لکه ډمه به مې غېږ ته ختې اوس د تندي سلام کوي د پرهېزګارو په شان د قسمت ویش دی ستا نه بل چا پیروي لاسونه زه درته ګورم د بېوسو د لاچارو په شان اسماره مونږ ورته خپل زر کارونه پرېږدو راشو یار ته به خوشي تشي ښکارو د اوزګارو په شان دا کې بل دی زه درته رغښتی یم په خپو د ماشومانو په شان زه درته رغښتی یم په خپو د ماشومانو په شان بیا دې هم پرېښوم بې اسرې د یتیمانو په شان رنګ یې درکړی دی د مصر د یوسف غوندې خوی یې درکړی د مکې د مشرکانو په شان او زه خو دا نه ویم چې یاران دي د مارانو په شان ماران دو ژبې دي زمونږ د یارانو په شان او چاته چې مونږ د ګرځېدلو طریقه وښوده هغه اوس مونږ ته ښایي لار د هوښیارانو په شان ما د خپل زړه رازونه ستا په وړاندې څه وویل تا په ما کلی را خبر کړه د ډمانو په شان د خپلې ژبې اوړې تل د ابوجهل په رنګ ته هم په خوی د هغو منافقانو په شان د یو سړي تللو بیخي خاموشه کړی یم اسماره عمر مې تېرېږي د ګونګیانو په شان